السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میل رمضان سے بروغ جوڑ او خوشحال ابوئی نن چې کم ٹک ٹاک ریئیکشن دی سمر میمز ریئیکشن دی ډیر مزیدار پارت دی ډیر خوندور دی لک په سکون یو ګورئ چې اوزگار شي مطلب ښه په سکون یو ګورئ خسته خسته کلیپ دی پکې خسته خسته میمز دی نن ما پکې خپل فلټرنګ کړی ما یو خب آرام آرام سره ګور او ہاں اینڈنگ پورې ځکه وګورئ کنه چې اینڈنگ کې یو داسې میم دی داسې میم داسې کلیپ دی خاندانم هم کلمې شین کی ہاں دا ویډیو چې کله ګورې نسوار مسوار دا نور شیونه منه کې ځکه چې بیا سړی نه نسوار تیری کې نور ګډې وړ کارونه کی راځي دی اول شی پیر سی په ورځ چې دی سوی ما بځي خبرې کی چې ورشه ول می تیاز ولا باندې کا باندې به ولا چې زور ته سویم دی به کی دا چې کم دی غوله کاپی کی بریانی میریانی د خبره خو نیوین کړ دی کنه وسخی ولا سی پنی ټایپ کوي کنه او ها زما مخ تور دا تور زکه دسی چې مالېټونه کم کړي پرې دا جوړ شپه دا کنه نه وخت سو کسانې ان باندې کوم مسلمانانې نو څه جوړ دې دو پولیس سوال ولا بچې سرکاري مخلوق دې در سره زين کته لو دو کوم په دې راځه دو کوم بنو اوه غالو سره دې ول غړی الګا دا کلیپ له کاپی کی هغه سیګریټ میګریټ اس کی چین ګور ګور دو کروڑ روپے اس کم دو کروڑ روپے 40 لاکھ روپے ناشتا وکړ دا هغه له کاپی کی او سره ونی سره اورې ته ور ګزار موبایل نه خرابې مړه دا ته نه درو څوک مړ نه پټای نه پرې دا مړ نه پټای مړې په کولې ګل کوا مړې چې مړ شي بشلا ته ولا تاسو وګه دې نه داګی نه نو نو موبایل هغه څنګه باندې کور کې چې نه په کولې ګل کوا خدای دا چې نه کار کوي چې ماته ولي پټه ولي دا غوړ خرابې کې روړ نه ماشومان داسې په غلط طریقو ما دته وایي کنه ویډیو دې مزه راوخه ماشومان دا چې کوم کلیپ ته کنه دی باندې به ډیر جبه چې کوم دا د اورکزو جبه ته د قبایلی اورکزو جبه ده کنه ډیر خلک پینه پوي خو دا ډیر زیات اولډ کلیپ ته ډیر چې کوم وړو مونږ ولې ده کنه او دا ډیر مزدار کلیپ ته کنه نو کسوک پینه پوي ګټا سر کسوک اورکزو ولې قبایل نست هغه به دا ټرانسلیټ کې ډیر مزدار ده جهان نر اشاف تیرا کې خمش پیشوي جهان نر اشاف تیرا کې خمش پیشوي اور کی می په باډو را خوریشوی اور کی می په باډو را خوریشوی ز زرګیری ته زما زډ بوري کی سکړه نانانګ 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 ز زرګیری ته زما زډ بوري کی سکړه سپکو د لاس خو می سر کی کرخانی شوی سپکو د لاس خو می سر کی کرخانی شوی اور کی می په باډو را خوریشوی جان ناراشا په تیرا کی خمش بیشوی جان ناراشا په تیرا کی خمش بیشوی اور کی می په باډو را خوریشوی هر سبئی کهڑی دا هر بی گئی پهتی دا نا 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 ننګ نا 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 ننګ نا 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 هر سبئی کهڑی دا هر بی گئی پهتی دا دنر غخې پسند وستر ګیران دیشوی دنر غخې پسند وستر ګیران دیشوی اور کی می په باډو را خوریشوی جان ناراشا په تیرا کې خمش بیشوی جان ناراشا په تیرا کې خمش بیشوی اور کې می په باډو را خوریشوی سفرانو نو تنګو صد چر سنو تنګو ننګ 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 سفرانو نو تنګو صد چر سنو تنګو جانان تخدنګری خبو پوری وګدیشوی جانان تخدنګری خبو پوری وګدیشوی ورګی می په باډو را خوریشوی جانان راشا په تیرا کې خمش بیشوی جانان راشا په تیرا کې خمش بیشوی ورګی می په باډو را خوریشوی ورګی می په باډو را خوریشوی ورګی می په باډو را کلیپ خو مزدار دی خو د کیمرمین چې کومه سا تاسو اورېدي لی کیمرمین چې څونه ستړی شي دی لکه نو څه ضرورت دی چې ته اوس هالیووډ بالیووډ په جن کله دی خو واضح کړه دی غځي بس ودرېږه خو مزدار ریکارډ کا هغه له سم بکې راځي ټول ټیک ټاک والا ته دا چیلن دی چې سبئی ورچکې تیروي و څه مسپښین دوه بجې رو بسې پچ سبئی ورچکې تیروي چې بیا رو بسې پچوي دا به تشي شي دا وي
نو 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 د څه شي دین غلط مقصد مخلو غدا کلی ولا ټیکم د زکست سبي ورچی کوم تیری و څه دوی بجیرو توبه چیکره په اول ځل سیریزه کې لاړ شي ها خدای مو بخه یو ضروري اعلان ووره ها باقي مانته د مبر یو د ضرور تاسو یو خبرې کوي اج موږ تاسو ته کینو خدای بک بلال اجر را خبر را یاد شو چې اول ځل سیریزه ته تلې ومه کنه نو ما ډیر شاک کوم چې ځا مالم د مازیګر یا ماخام ولا غرا کې اعلان را کې کنه نو زب د مازیګر مال اعلان را کو نو بس ما دوستان ځانو بقیا موز نه بعد خبره کی کنه دا فکر بقیا موز مازیګر کی چرتی کنه ما بس خبره بکی دنیا دنیا ولا کینی اور ته لگ درود شریف بو ہے جی بس کری نو بے موز اندر دا ما تو ہے جی صبح ہا نکل دو ما بھائی خم دے کا وقت بارہ کس نے کا وقت اللہ جی دکھائی نہ نہ کرو کوز بن میری شیطان نہ جی نہ رقم میار د دی باندې خلک دا څنګه خلک دي کم کم کل خلک دي په دی باندې د دمونه مونه کوي دی له کلی منه ورځي نو د دې د توبه تما دا مرا کې نه ګند د دا خبره نه نه نو په بدا خبره نه کړ چې لنډي صورتونه خو بدرځي راته ویل راځي ما له خو دې وخت نه کړ مریو مال پکار دی کنه ډیر سسته ولې د منګ کو دارو مونږ سي دنیا نه وګورا ځوانو سره وګور جینې وګورا هاي عمر هم پته شته کله 25 سال ته مور عمر ورسېدو 25 سال ته دا ځوان ورسېدو تاسو به خپل ځان نه پکې وګوره دا سي مومنت به تاسو چرته غلي نه ټول عمر خرو سره سپو سره مونږ د کی دا وګوره دا خیر دی دا خبره شي انجوای کو بچي اول خو ما کې چرته فلټر دی خو چې کله ګوتې لاسونه ویختولې لاسونه وی ته ما بس زنه خلک دی په انګلیش خو نه پوي کنه نو غیله زدا وی ما کنه وی چې کله تاسو کرا ملمان راشي ملمانو ور چې کوم بچی راشي کنه او تا تو وی چیرې انکل یا بای تا سره په موبایل کې ګیمونه شته کنه او زما ریاکشن احمد سلم علی احمد بھائی مبارک ہو 500 سٹریک ہو گئی دا اسنیپ چیٹ والا مرض دے منگ تم لگی دلے دے 500 سٹریک مطلب 500 ورس سٹریک پوئے گئے کا نا دے ورس ہوئی فرسٹ آف آل آئی وڈ لائک ٹو تھینک اللہ آل مائٹی فار دس ہیوج سکسیس سب سے بعد یار یہ ماں باپ کی دعاؤں کا اثر ہے اور بس بہت بہت مبارک ہو یار میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے کہ میں بیان کر سکوں اس خوشی کو بہت بہت مبارک ہو اچھڑا پیدلا خبر ہے اچھڑا پیدلا خپلا سے مات خبر خلق مسافر اللہ خخ سامان وڑی دی ولا سوڑی تا ولا کالو کی دی شو ډیر زیات زوري کی دی شو ډیر زیات زوري اس پته نه لګ دی سد پاره وڑی دی وطن چا جو کر کم کم مشران مون اندر زیتا یار ډیر خلق خدا بچا خان گروپ یاد دی علامہ محمد اقبال اقبال دا میمز ډیر وخت دی نه دی خو ډیر خوان کې یار
بګیله ای جوړا دې ک جینې دې سوک ته چاول کال کړ دې وي خوخ وي ګور هلو وای لګ راځه کو تا موګه وای سوره سيريس كي زان سوره كوشش كي جي سيريس شي وايا سي پکار دي واه تمه ټول پکاري اوه ماي جاد خا وازا غرق دي ګو غرق دي ګو ها دیوال چول دي دي تر زت چول دي ها ال بارا سر ملا گی چکرته بوي چکرته بوي چکل دا اره نه باخله فلټر کا خوزل سم اره کا بارګین تسم بارګین تسم نه 0 میټر پاچنر رل وکا جام نو خوګه به څنګه پاچنر مخو کا بارا نه پاچنر کا لار وکا جام والله ته ودا خبرې کیا یہ فخ میں خو خیر نہیں ما ویل کٹ کو یار انگلش کی وی کین وی ٹو لیجنڈ ان ون فریم نو دا دو لیجنڈز تھی ان ون فریم پر یو فریم کی دی گور کا سیرا جو لک والا دی دا ومن د مامے نے نی ولے سر بس تم سینڈل بوٹو سر دا خبر پوچھو کی دن نہ کو اڑ تپڑ تم کو مطلب دا چیز زمونگا حکمرانانو تا دا دا غمراوی شی لگتی اگنور حال دا پارٹیم دیسی کمزوری پارٹی رانی ہو جی دا کمزوری پارٹی رانی ہو جی خدے پاک کلام کو کتاب دغه کتاب کده انگلش تا د سم د جدا د خدے کلام دیوی بابا دا د خدے کلام دی اوس دی د دغه کتاب کتل نه دی پنا دی دی غلام دی امو ورته وایو عمران دی دا د مو ناکام دی او ګورو چې دیوس پکا مروان دی دیو به په جمعه دی غلامان چی دی اوس سم بیا مې د خزې میړې یو دلته کې په دې ډاک بازار کې د تپوس خاون نو کې په دې ډاک بازار کې ما د خزې برباد یو هغه ما د یو د خزې میړې نو کې ما د جواب بیا راکړې چې په ما باندې دې لرګو د پټي پیر پرو پیټي سردا توپان جوړل انا من من غن من غن بن غن بن سا امه کونی فانی مانی فکا باگا فک ستار قسم دے چالا پاتی گن چالا مرچا تو وہ خدا ہے یار قسم بہت ہے دس دن میں خوش دکھا دن ہل لو ویلو نہ یار دا کار بالکل خنا دے یار ہم نہ باز آئیں گے محبت سے ہم نہ باز آئیں گے اس غلط کام سے توبہ ہم نہ باز نادیا اقبال کاپی کی یہ مائک تو جدا تے خودی ہے دنیا سے کبو ما جو بھی لتا جانا نا نوٹ 20 الٹرا نہیں ٹوٹے گا گرنے سے
موبائل چیک کی اون ہے یہ اس کے کیمرے ہیں میں ابھی پھینکوں گا ٹک دا وے غرزم پتہ بولے گی بلٹ پروف میرے پاس زمکا پروف پتہ نہیں کیا ہے یہ ٹوٹے گا نہیں صحیح ہے یہ نو 20 الٹرا ہے ٹھیک ہے زر زر غرزوا یہ میں پھینکوں جس بھی بھائی کو چاہیے میں نہ دا بکار پر زمکی گولا یہ نو 20 الٹرا میں آپ لوگوں کو فری سوی چی غرزی کی ہو بلٹ پروف ہی ایکسپائر خراب کی یہ دیکھ لے یہ نہیں ٹوٹے گا بالکل نہیں ٹوٹے گا یہ دیکھ لے فی صاحب دے ڈر ڈر بیا جوڑا کا ویڈیو نماتی گی نور خلق بشان پردے بل بوشتے سڑے زانا دی تاوان ورکو کی دیشو در ہوگم بھی کی دیش دل دا پر راسے دری و تاسو ویڈیو ندر لائک کری ویڈیو تر خام خبر لائک والا بٹن نو ہے و لان دی دیخوا دی جکم دی سبسکرائب بٹن دی سبسکرائب ہم کئی نوٹفیکیشن زکا وان کوئی کرنا جو تاسو ویڈیو نوٹفیکیشن ندر زینو ویڈیو مس کی گی جو سنگ از اپلوڈ کم ڈاریک بدل میسیج را گری جی گول امینا سید امینا عبدال امینا ویڈیو را ورسی دا دا آخری میم دی خی انجوائی که دیر زبردست میم دی وسی رازی پی خواه بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہلو جی سر سوال ہے کہ ہوئے ہوئے آو دا دوبری گا دا ہاں ہاں پہل سے خبر دمانا چی گولے ہوا چی نزا دی آدھا اس دا گولے چھو لی دا جی سر روا تھا جی ٹک شو ماں سے یہ چیٹا چرسو چیٹا چرسو ہاں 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 بے والا اونی والا ماں بلا خبر ادا چی ماں سے بس تو اپنی والی تھی ارے کہ نکاس دے کو نجیب سیٹا بجیتہ کی چھو تب ما کال دی رے مانا ونی نہ کوئی بسی کو نو نو کرا او سید لگا ست وے کنے چ پچٹی کال تیرو منو مڑے ولے او صحیح را دا او سب سب آ رہا کہ انٹرویو دے جا رہا ہے انٹرویو دے کام دا ویڈیو دے کام دا ویڈیو دے کام ماتا سمون دا پروگرام نوں دے ستا سو کھا ستا سو کھا دا من کھا کھا انا زانو پیر کھا تا ما پرو کتاب کھا تن کو نہیں تو پاکستان کی دمک دا جزایانو دا پوز نیش رہے ہیں پاکھا تا سوسور میں جوڑا ہے دا مالا اخفا مات رہا کھا نا مڑا مونگ نیشو برداش کو لیا اجزا سائلہ نو دے اقل دا مالا اخفا بے اخا کھا مانم دے کامل ہو کامل ہو کامل خمونگ سے اوڑے رخا کمپیر ہم دے نو بے رخمان بابا ہوئی ویزر رخمان چی غشی اولم خطانی جی پا بغداد کی میں کامل کامل پیرانم پا خز ہوشر میں گئے ماں کلے ویل جی وے دا بل کویا مکن دا بل بلا کی ما کل دا خبر کڑی دا میں نے جب خپل دی بلا ریس پاس دینی والا او ریس پاس دینی والا دونوں جہانم جائے بالکل دا ډیر وخت نیو انټرویو دی خو ډیر مزیدار دی ډیر زیاته مزیدار دی امید لرم تاسو به پارت 29 به خوښ شي وي او مزه به تم غستی نو پارت 30 چې کوم دی اپلوډ کوو په 30 ټیک ټاک ریاکشن کې یو خصه شان یو گیفت ټایپ دی گیفت ٹائپ تھی نو اگر تاسو لپاره پارٹ 30 کی مطلب درشم کی درته پتہ لگی نو وس دا چې کوم ویډیو دا اومدی دے پر د وګړه شوی خو مزه به کړی ملاوی یو بل ویډیو سره ها ما ته کمنټ کی خامخ دا وای تاسو ویډیو دا کم زینه ګوري او سټ ټایم زیات ګوري او چکر دا ویډیو ګوري نو تاسو څه کوي ملاوی یو بل پارٹ سره خپل ځان ډیر خیال ساتای خدای پامان